سلام. وزیر خارجه آمریکا میگوید بر بنیاد توافق میان طالبان و آمریکا توافق رهایی 5000 زندانی این گروه را عملی خواهد کرد. وی که در واکنش به سخنان اخیر رئیس جمهور غنی صحبت میکرد میگوید که متعهد به رهایی زندانیانی هستند که در توافقنامه روی آن توافق صورت گرفته است و شماری از افراد در حال رقابت هستند و روند صلح به جایی رسیده که شماری از افراد دارن رقابت میکنند. این گفته های آقای پامپیو در حال مطرح می شود که محمد اشرف غنی در مورد رهایی زندانیان طالب مخالفتش را اعلام نمود و افزود که رهایی این زندانیان از صلاحیت های آمریکا نیست. در این موافقتنامه تصریح شده که 5000 زندانی امارت اسلامی طالبان تا 20 ماه هوت از زندان آزاد خواهند شد. وزیر خارجه آمریکا اما در گفتگو با شبکه تلویزیونی CBS در پیوند بر رهایی 5000 زندانی طالب گفت که برای اعتماد سازی با همه طرفها در افغانستان کار جریان دارد. او در این مصاحبه درباره رهایی زندانیان گفت که سر و صدای بسیاری در این زمینه وجود دارد و برخی ها برای اینکه توجه رسانه ها را به طرف خود جلب کنند در این مورد صحبت میکنند. به خط کابل خوش آمدید. من فایز عظیمی هستم. روی این مورد بیشتر بحث میکنیم با مهمانانم در استودیو، آقایان نعمت الله کریاب عضو مجلس نمایندگان و همچنان گل احمد کمین عضو مجلس نمایندگان افغانستان. مهمانان عزیز به بحث بسیار خوش آمدید. آقای کمین، بحث با شما آغاز بکنم. از یک طرف رئیس جمهور غنی گفت که رهایی زندانیا از صلاحیت‌های آمریکا نیست و چون این مشورت، چون این فیصله پس از گفتگوهای میان افغانان که شروع میشه فیصله خواهد شد. حالا وقتی که وزیر خارجه آمریکا میگه که متحد بر رهایی زندانیان هستند، این سخنان به چی معنا میتونه باشه؟ سلامونه تاسو ته زما درانه همکار کریاب صاحب ته او ستاسو درنو لیدونکو ته سلام باشو. موږ د سولې عملي پروسې ته نور داخل سولو او دا یو ښه زیری دی پس له کلونو هڅو له هغه حالت څخه ووتلو چې چا به د سولې اړوند غږ پورته کوي یا به هڅه کول، هغه به یا په پاکستان کې بندي کېدی یا به د له منځه تللی یا به ورکېدی یا بالاخره هغه هڅه به ختمېدل. نور په دې معنی چې پر جګړیز ماموریت باندې پانګونه نه کېږي، پر سوله باندې پانګونه کېږي او هغه کوښښونه چې په تیرو 15 کلونو کې افغانانو ګډه مبارزه وکړه تر څو یو ذهنیت ایجاد کړي چې افغانستان کې د افغانستان معضله جګړیز حل نه لري بلکې سیاسي حل لري. بالاخره په دې باندې نن ټوله نړۍ ذهنیت دې ته راواوښتی، یو اجماع رامنځته سول د نړیوالو سیمې او همسایګانو ترمنځ دا یو د خوښۍ ځای دی چې نن افغان سولې ته ټوله نړۍ کار کوي. هغه هیوادونه چې تر پرونه په افغان جګړه کې ښکېل و نن افغان سولې ته کار کوي او مخ ته ځي. حالا بس پس از توافق تقابل دیده میشه در سخنهای رئیس جمهور غنی از یک طرف و طرف امریکایی که صحبت میکنن که با منظور رقابت شماری از افراد میان صحبت میکنن وارد پروسه شدن. دقیقاً، چون افغان جګړه ډیره پیچلې جګړه ده، یوازې افغانان پکې ښکېل نه دي، دلته باندنۍ قوې هم دي چې هغوی هم په دې جګړې کې ښکېل دي. ما مخکې وویل چې موږ نور د سولې عملي پروسې ته داخل سولو. کلونه چې موږ هڅه کول د سولې شورا مو لرل یا نور ګروپونه و یا مختلفې هڅې کېدلې، هغه زمینه سازي و دې ته، خو بالاخره وړمه ورځ موږ د امریکا او طالبانو ترمنځ چې کوم تړون لاسلیک کېږي د عملي برخې ته داخل سول. عملي برخه په دې معنی چې یو اړخ د جګړې چې هغه خارجیان یا امریکایان دي هغوی له طالبانو سره خپله ستونزه حل کړه، بل اړخ د قضیې چې هغه افغان حکومت او طالبان دي دا پاته ده. حالا چی میشه قضیه؟ رئیس جمهور ظاهرا مخالف است با رهایی زندانیان طالب. زه فکر نه کوم دا چون د سولې پروسه کې کله چې تاسې عملي میز ته داخلیږئ نو بیا چنې هلته رامنځته کېږي. هر طرف کوښښ کوي چې خپل لوري ته ډېر مسایل ټول کړي، بالاخره د چنو او د بحث څخه وروسته پر دې باندې یو توافق 8 روز تا شروع مذاکرات میان افغانان باقی مانده. تا 8 روز هنوز حکومت گروه مذاکره کننده تا هنوز مشخص نکرده. پر دې باندې زه فکر کوم کار روان دی. یو مهمه مسله هغه د افغانانو ترمنځ اجماع ده چې باید رامنځته سي. موږ باید شخصي ګټې تر سولې قرباني کړو، سوله تر شخصي ګټو قرباني نه کړو. وروستۍ هڅې د رئیس جمهور او که هغه د اجرا رئیس دي، هغه د یو افغان په صفت باندې زیږندم
دوی باید په ډېر صادقانه شکل باندې راوړاندې سي چې یا والیان مقرره وه بل خپل پر چوکۍ باندې ټینګ ناست خپل په منځ کې رقابتونه سولې ته اولویت ورکړي او په دې پروسه کې صادقانه راوړاندې سي چې دا یو ښه فرصت دی استفاده وشي. آقای کریاب چقدر امیدواری است تا بحث ناامیدی و نگرانی و دیگه ای که تقابل شما چگونه میابین در قسمت ای که رئیس جمهور میگه هیچ نوع تعهدی برای رهایی زندانیانی که پیشنهاد گذاشته شده در توافق امریکا با طالبان وجود نداره و وزیر خارجه امریکا در مصاحبهش تصریح کرد که این 5000 زندانی رها خواهند شد و امریکا با این تعهدش با طالبان عملی خواهد کرد. رښتیا هغه څه چې کمین صاحب وویل د دغې پیچلې اوږدې جګړې چې موږ پکې قرباني ورکړه نور نه غواړو چې دا ولس په وینو کې ولامبي. البته خبره اوس دا ده چې د توافق متن ته که سړی وګوري او یا هم د اعلامیې محتوا ته وګوري په هغه کې داسې نه دي ویل شوي چې حتما به دغه زندانیان ازادېږي. د اعلامیې خبره دا ده چې دلته به د یو شمېر زندانیانو د آزادولو هغه طرحه ارزول کیږي. دلته د ارزونې خبره راځي. په انګلیسي متن کې قابل ملاحظه یعنې د پام وړ شمېر د بندیانو د آزادېدو خبره کیږي. خو که ځمکني واقعیت ته سړی وګوري مخکې له دې چې دا بندیان آزاد شي 800 بندیان چې آزادېدل د افغانستان خلکو څومره غوغا جوړه کړه او ویل چې دوی بیا هماغه لیکو ته ورځي چې دا ورور وژنه پکې دوام. خب حالا شرایط فرق میکنه. توافقی که با طالبان امضا شده ظاهرا طالبان میگن که جنگ ختم است. اوس زه همدې خبرې ته راځم. تر هغه پورې چې اوربن نه شوی د امریکا سره د جګړې د ودرېدو صراحت ذکر شوی چې امریکایان او طالبان په یو بل بریدونه نه کوي خو د افغانانو ترمنځ د جګړې د پای ته رسېدو دپاره هیڅ تضمین هلته نه دی لیکل شوی. وخت چې دا تضمین نه وي نو د بندیانو په بند کې د ساتلو هیڅ افغان طرفدار نه. در قسمت رهایی زندانیان موارد درشت توافقنامه چند تا موردی است که من اشاره میکنم. امریکا تا آغاز مذاکرات بین الافغانی با جوانب گفته صحبت میکنه تا 5000 زندانی طالب آزاد شوند. یک و دوم طالبان از القاعده و دیگر گروه های تروریستی روابطشان هم میبرن و جلو حملات بر امریکایی ها گرفته میشه. بالکل راست است که شما امی پاراگراف اولی که شما خواندین یک دفعه بازم بخوانین که در اینجا امی صراحت وجود نداره که این بخش توافق یا پیش شرط است که حتما ای باید رها شود. با امریکا این تسهیلات را فراهم میکنه که افغان‌ها بین خود بشینن و این گفته تا آغاز مذاکرات بین الافغانی که 8 روز باقی مانده تا آغاز مذاکرات. ولی چیزی که ما برداشت میکنیم این قابل تطبیق نیست که در 8 روز آینده 5000 زندانیای طالب که قبلا نه لیست به حکومت داده شده و نه هم دوسیهشان دیده شده و نه هم تفکیک شده که کدامی از اینها طالبان میخواستند ولی برخی از آنها که موی سفید هستند یا مریضی دارن صعب العلاج هستند و یا کسایی هستند که ترسی وجود نداشته باشند که اونا این فهرست ممکن به امریکایی‌ها سپرده شده باشد. شاید ولی وقتی که حکومت افغانستان یا رئیس جمهور افغانستان از اینا صحبت میکنه اونا میگه که این به خاطر پیش شرط با اونا گفته نشده. تشکر. پس از یک میان برنامه کوتاه همچنان خط کابل ادامه دارد. بازم خوش آمدین. روی صحبت‌های وزیر خارجه آمریکا صحبت می‌کنیم. درباره توافق طالبان با آمریکا صحبت کردن و گفتن که بر بنیاد موافقتنامه‌ای که صورت گرفته توافق رهایی 5000 زندانی عملی خواهد شد و مواد موافقتنامه هم تطبیق میشه و با جوانب مختلف در افغانستان در حال صحبت هستند. آقای کمین، یک طرف طالبان با آمریکا حالا موافقتنامه دارند و متحد هستند، یک طرف آمریکا با حکومت افغانستان پیمان امنیتی و استراتژیک داره. هم آمریکا متحد طالب است در شرایط فعلی، هم متحد حکومت است. حالا آمریکا موافقتنامه‌ای که امضا کرده با طالبان عملی شدن از این فکر میکنید که در داخل افغانستان به شکل بنبست ایجاد نمیکنه؟ ما مخکې اشاره وکړه چې سوله یو مسلکي اوږده او پیچلې پروسه ده، مختلف پړاوونه لري چې پر هغه باندې باید کار وسی.
اوس چې موږ داخلیږو نو بیا له داسې مسایلو سره مخامخ کیږو لکه اوس چې د بندیانو مسله ده یا دا تشویش دی چې دا به عملي سي که به نسي عملي یا نور هغه واټنونه دي چې هغه باید کار وسي نور امریکا له جګړې ماموریت څخه وتلې ده دوی د منځګړي رول ادا کوي د طالب او افغان حکومت ترمنځ تر څو وکړای سي چې هغه فاصلې چې د دې دوو نقاطو ترمنځ دي دا سر رالنډې کړي مخکې دوستانو تلوار درلود یا جلا یې کول چې بین الافغاني خبرې یعنی یو کال مخکې دا خبره وه 2 کاله مخکې ولې بین الافغاني خبرو هغه وخت نتیجه ځکه نور کول چې ډېر غټ واټن و په هغه اوله مذاکره کې یو بل سره ردېدل او بالاخره خبرې پر هغه ځای پاتې کېدلې موږ اړتیا لرو نړیوالو تضمینونو ته چې هغه اوس ترلاسه سوي دي موږ اړتیا درلوده نړیوال اجماع ته چې هغه ترلاسه سوې ده اوس راځو بحث پر بندیانو باندې زه فکر کوم چې دا ډېر جدي ونه نیول سي په توافقنامه کې واضح د امریکا او طالبان ترمنځ راغلي دي چې د افغاني مذاکرو تر مخ باید بندیانو آزادېدل شروع سي. آقای کمین یک بحث دیگه که اینجا نگرانی مطرح میشه مثلا امریکایی‌ها با طالبان توافق کردن یک متن توافقنامه هم وجود داره این متن توافقنامه را امریکایی‌ها میگن که جنبه عملی و تطبیقی داره و ایرا عملیش میکنن یک بخش از مذاکرات شروع میشه با حکومت افغانستان که یک توافقنامه دیگه میان حکومت افغانستان جوانب سیاسی و طالبان امضا خواهد شد. این توافقنامه که میان امریکا و طالبان امضا شده سرنوشت ازی فکر میکنین که مخالفت‌هایی در درون حکومت افغانستان جریان داره وضعیت بیشتر از این متشنج خواهد شد؟ زه هیڅ نه تشویش د هغه ګروپونو سیاسي چې په افغانستان کې دي اختلافات سره لري او یا نور مسایل چې هغه داخلي اختلافات دي ډېر تشویش له دې زاویې څخه نه لرم ځکه دا موږ ثابته کړې ده که لږ واضح بحث وکړو انس حقاني چې د افغانستان تر ټولو غټ زنداني و هغه مو د چا په ویلو باندې ایله کوي او د چا په بدل کې متبادله کوي چې نن بیا تاسې کلکېږئ او دې مسلې ته درېږئ چې نه دا کار نه کوم نن چې امریکا یو بهرنی هیواد دی او تا ته وایي چې ته خپل افغانان آزاد کړه د دې پروسې کې کومک کوي همکاري کوي او ته ځان کلک نیسې دا ښه خبره نه ده په داسې حال کې زه 3-4 ورځې مخکې له قنداره څخه راځم محبس ته تللی یم هغه محبس چې د 400 نفر لپاره 50 کلونه مخکې جوړ شوی 2.5 انسانان پکښې پراته دي چې نه دوسیه معلومه ده نه جرم معلوم دی نه ګناه معلومه ده دا دې نه ایستلي دي په سیاسي دغه باندې فقط یو ریپورټ دقیقا دا که وخت کم دی د اقل شروع که حسنیت ښکاره که سوله کار غواړي عملي کار غواړي خپل حسنیت ښکاره کوي دا مخته کوي وړاندې کوي بالاخره د مقابل طرف څخه د اوربند غوښتنه وکړي چې اوربند راسي بالاخره مذاکرې ته زمینه برابره سي او دا که زه هم ځان کلک نیسم هغه طرف هم ځان کلک نیسي بالاخره هغه اجماع چې رامنځته سوې ده هغه له منځه ځي او دا مسئولیت به ستاسې په تشکر. آقای کریاب در شرایطی که رئیس جمهور موقف تند و مخالف نسبت به فیصله و توافق امریکا با طالبان گرفته واقعا نگرانی رئیس جمهور غنی و حکومت افغانستان چی است؟ تشویش خو شته ځکه دا دغه خواري ټوله په ځینو کوچنیو شیانو باندې بیرته بایلل کیږي د هیڅ افغان به دلته د بل افغان د زنداني کولو طرفدار نه وي ولې لږ تر لږه که دا تضمین وجود ونه لري چې دغه خلک چې ازادیږي او دوی بیا د جګړې صفوفو ته ځي باید دغه دپاره دغه افغانان خپلو کې لږ تر لږه طالبان او د افغانستان حکومت یو توافق خو ولري که نه دغه اعلامیې ته تاسو وګورئ دې کې هیڅ دغه ډول شیان نشته یا دغه توافق ته چې تاسو وګورئ موږ وایو چې هغه خلک په واقعیت کې ډېر بېګناه خلک په زندانونو کې دي داسې خلک چې د طالب نه هم کرکه لري هغه د طالب په نوم زندان ته اچولی په شخصي خصومتونو رقابتونو او په شخصي بدیو باندې دا د تفکیک شي دا د بیل شي اوس دا خلک که آزاد شي او دوی بیرته هماغو صفونو ته لاړ شي او دا د سولې پروسه خدای مکه بیا خرابیږي دوی د یوه نوې کرکې سره چې په زندانونو کې دیو سکنجې لیدلي دیو زورونې لیدلي دي دوی په څه حالات کې نیول شوي دوی د کورنۍ نه لرې پاتې شوي هغه په یو نوې روحیه باندې بیا د جګړې میدان ته یعنی شما میگین که یک بررسی و تضمین نسبت به صلح داده شود که این زندانیان رها شوند که دغه حالات نه وي بیا به د افغانستان خلک په حکومت نیوکې کوي زه فکر کوم د افغانستان حکومت لا پخوا دغه یو حسني نیت ښودلی په سلګونو زندانیان یې آزاد کړي وو ورباندې یې کړی و یو بل ته سره نږدې شوي وو بیا د هغو کورنیو چې دلته خلک وژل شوي دي
که دی هغه خپل کلي ته ځي هلته یو ډول کرکه ده که ملي فکر میکنید مصالحه تنها نگرانی حکومت همین احتمال شکست پروسه صلح است یا که بحث‌های دیگری هم خودشان دارن که حفظ قدرت و بحثایی را که آقای غنی حتی مطرح میکنه که چگونگی شکل گرفتن نظام آینده اینجا مطرح میشه که کی چگونه در قدرت برسه و بسیاری از سیاسیون میگن که عمر حکومت هم در صورت توافق کم است. دې کې شک نشته چې دا به د موافقې یوه برخه وي چې دغه حالات به رامنځته کیږي ځکه په همدې تړون کې دا شته دی چې ډیموکراتیک نورمونه به ساتل کیږي ولې په بین الافغاني خبرو کې به بیا د راتلونکي حکومت په هغه شکل او اډانه باندې بحث کیږي. سوال دیگه را که پیشتر از آقای کمین مطرح کردم، امریکا با طالبان توافق کرد و تضمین اجرایی توافق هم امریکایی ها با طالبان داده. حکومت افغانستان این توافق نمیپذیره. حالا وزیر خارجه امریکا میه و صحبت میکنه، میگه که چگونگی اجرایی شدن این توافق و عملی شدنش حتمی است. فکر میکنین که این مقاومت حکومت به رهبری محمد اشرف غنی طرف امریکا را بتونه قناعت بده که رهایی زندانیان پس از گفتگوهای بین الافغانی صورت بگیره و تطبیق مواد دیگری که در توافق نامه است؟ د امریکا او د طالبانو ترمنځ توافق او موافقتنامه یو بیل شی دی چې دا هغوی سره کړې ده. وختې کې چې د افغانستان د حکومت یو څوک په دغه توافقنامه کې نه یي ناست او دا یې منلي نه یي، اوس به هم دوی بیا غاړه غړی او پښه به اړی. تاسو وګورئ د امریکا د بهرنیو چارو وزیر چې کله بیرته امریکا ته لاړ، خبریالانو ته یې وویل چې دوه محرم شیان دي چې هغه موږ نه وایو، باید دغه محرمیت ښکاره شي. دلته د اډو ساتل دي چې نه وایي توافق ته تاوان رسوي، که بل داسې څه دي چې ولې محرم دي، د سولې په توافق کې څه شی محرم پاتې شي او پټ پاتې شي. بله دا ده چې د امریکا د کانګرس 22 غړو خپله نانسي پلوسي هم شک ښودلی دی او محتاطانه غبرګون دی د سولې توافق ته ښودلی. موږ وایو چې سوله د هر افغان هیله ده، تمه ده او باید را دي شي، خو داسې سوله دې راشي چې لږ تر لږه دغه ورور او دا څه چې رامنځته شوي وي هغو دپاره یو مرهم شي، یو پټی شي. تشکر آقای کمین. اگر بحث ما را جمع بکنیم در شرایطی که ما به سر میبریم، یک طرف توافق طالبان با امریکا و تنش‌هایی که بین حکومت افغانستان و این توافق جریان داره و یک طرف پروسه صلحی که تا 8 روز دیگه باید حکومت هیئتش مشخص بکنه برن به گفتگوی میان افغانان. اگر بحث ما رو جمع بکنیم چیکار صورت بگیره که ما با توافق صلح نزدیکتر شویم؟ مهمه خبره دا ده چې صادقانه راوړاندې سو، تر خپلو شخصي ګټو او چوکیو تیر سو. سوله د سرونو قرباني نه غواړي، سوله د چوکیو قرباني غواړي او دې کار ته باید ټول آماده اوسو. ما مخکې وویل چې نور د سولې ماموریت ته موږ داخل سوي یو. هر څوک چې د دې ماموریت او د دې پروسې مخه نیسي، هغه که په هر لیول کې هغوی به منزوي کیږي، هغوی به له دې پروسې څخه وځي. که تشویش دلته د افغانانو سره دا وي چې موږ هغه لاسته راوړنې چې په دې 12 لسیزو کې لرو د لاسه ورکړو، هغه د لاسه نه ورکړو. زموږ لاسته راوړنې زموږ زرګونه مکتبونه، زرګونه کلینیکونه، زرګونه کیلومتره سړکونه، میلیونونه ځوانان چې روزل سوي دي، دا ټول پر ځای پاتې دي. تاسې ګورئ په دې تړون کې یو مهم ټکی دی چې واضح بحث اول پروسه صلح هست که مسئله حکومت و چگونگی شکل گرفتن حکومت آینده بسیار جدی گرفته میشه. په دې تړون کې تاسې وګورئ هلته څو ځلې ذکر شوي دي چې د امریکا متحده ایالات طالبان د یو ډلې په صفت باندې پیژني، نه د یو سیاسي روان د یو حکومت. تر دې اضافه تاسې څه شی غواړئ او بالعکس تاسې ته وایي چې تاسې د افغان حکومت او افغان دولت په صفت باندې پیژنو، بالاخره تاسې راوړاندې سئ له ځانه څخه دې پروسې ته یو څه ورکړئ چې پروسه ودل سي. تر ټولو مهمه مسله دا ده چې دلته خلک پر چوکۍ باندې ځانونه ټینګ نیولي دي، چوکۍ نسي قرباني کولی، قدرت نسي قرباني کولی او بالاخره په دې پروسه کې خنډ جوړوي او خنډ جوړوی هم نسي. بندیان به هم ازادېږي. هغه پروسه ما مخکې د انس حقاني مثال درکړي چې تر ټولو غټ زنداني ستاسې د چا په وینا مو علاقه دا به هم د هغه رقم مختل شي. بسیار تشکر از حضور هر دو مهمانان در بحث و تشکر از شما بینندگان عزیز هم که تاکنون بحث ما را صمیمانه دنبال کردید. تا برنامه دیگر، خدا نگهدارتون.